بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د کلاس 10 د چپټر 1 لاست لیکچر دی، لیکچر 10. او دې کې څه شی دی؟ سپیډ اپ ویو. دا موږ پیرامیټرز اپ ویو نه یو پاتې شو. سپیډ اپ ویو، سپیډ اپ ویو دی وایي ډیسټنس ټریول بای ا ویو ان پر یونټ ټایم. ګوره سپیډ اپ ویو چې نه کم ډیسټنس چې ویو کور کوي په پر یونټ ټایم کې، نو دې موږ څه شی وایو؟ د سپیډ اپ ویو وایو. او په ویو کې زموږ څه شی دی؟ ډیسټنس. دلته موږ ایس اغوستی نو په ویو کې خو زموږ څه ډیسټنس څه شی لیمډا یې که نه، ویو لینت وي. دلته به ایس په دې څه شی کړو؟ لیمډا. نو وي از ایکول ټو لیمډا بای ټي دی. لیمډا هم یونټ میټر دی او ټایم سیکنډ دی، نو د یونټ به څه شی؟ میټر پر سیکنډ. ها، what's the relationship between wave speed, wavelength and frequency? wave speed او wavelength او د frequency منځ کې څه relationship دی هغه موږ ګورو چې دا څه شی دی. ګوره موږ ته پته ده چې سپیډ زموږ سره ایس پر ټي دی، ډسټنس پر یونټ ټایم دی. خو دا هم راته پته ده چې وي نو د ډسټنس ټریول بای ا ویو ان ون ټایم پیریډ از کالډ ویولینت. په یو ټایم پیریډ کې چې ویو کم ډسټنس کور کوي نو هغې ته موږ څه ویولینت ورته وایو. خو سمپل بس څه وکړو چې ډسټنس دلته به څه کېږي؟ د ایکویشن 1 کې به د ایس په ځای لیمډا کېږدو او د ټي په ځای به سمال ټي په ځای به کیپیټل ټي کېږدو ټایم پیریډ. ګورې دا دواړه به کېږي، یو دا سمال ټي په ځای دا او د ایس په ځای به لیمډا کېږدو په ایکویشن 1 کې، نو دا به څه شي؟ لیمډا بای ټي به شي. ښه دا موږ دا شروع کړی چې وي از ایکول ټو 1 اوور لیمډا 1 اوور ټي ملټیپلایډ بای لیمډا شو که نه. ښه خو بیا موږ ته دیر پار دا هم ته پته ده که نه چې 1 اوور ټي زموږ څه برابر دی؟ د فریکوینسي برابر ده. چې د فریکوینسي برابر دی نو د دې 1 اوور ټي په ځای به اف کېږي، نو وي از ایکول ټو اف لیمډا ده. وي از ایکول ټو اف لیمډا دا زموږ سره دی ریلیشنشپ دی. ښه اوس پسې دی نه seismograph. seismograph ګوره دا یو داسې انسټرومنټ دی. It is an instrument which is used to measure and record the detail of earthquakes such as force and duration. دا یو داسې انسټرومنټ دی، داسې یو ډیوایس دی په کوم باندې چې موږ ارتکویک زلزله د هغې فورس چې د هغې پاور څونه او صحیح شو موږ اکثر په دې نیوز کې وینو، او د هغې ډیوریشن چې دا څونه ټایم پورې ونو. دا یو انسټرومنټ دی په دې باندې موږ د زلزلې د ارتکویک فورس او ډیوریشن معلوموو. ښه دې نه پس چې نه دی ریپل ټینک دی. ریپل ټینک ګوره دا زموږ یو ډیوایس دی، a device with the help of which we can study the behavior of water wave is called ripple tank. ګوره دا یو داسې ډیوایس دی په کوم کې چې موږ واټر ویو بیهیویر پراپرټیز سټډي کوو، نو ته موږ څه وایو؟ ریپل ټینک ورته وایي. ښه د پراپرټي اف ویو زموږ څه دي؟ یو ریفلیکشن دی، بل ریفریکشن دی، بل ډایفریکشن دی. صحیح شو؟ ریفلیکشن به اوس وایو چې ریفلیکشن څه دی. ګوره ریفلیکشن دی د باونسینګ بیک of waves when it hit rigid or hard surface is called reflection of wave. ګوره کله چې ویوز نه دی، ویوز دا یو هارد سرفیس، یو سخت سرفیس چې نه دا هیټ کی او دا واپس راوتم بیږي، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ ریفلیکشن اف ویوز ورته وایو. لکه دې خو اوس ګورې دې خو دا ویوز ما اخیستي دي، دا چې شی د ښکته پورته شي ویو فرنټ دی او د دې څه پکې شی ریز دی. دا یو ریجډ سرفیس دی، ابسټیکل دی. صحیح شو؟ د دې نه چې دا داسې موږ راوستي دي دا داسې سټرایک شي. صحیح شو؟ دې خو ګورې چې سټرایک شي نو دا واپس په پرپنډیکولر موږ وروشتي نو دا واپس پتې هغه شان دی، هغه انګل باندې به واپس زموږ څه سټرایک شي راوتم بیږي، نو دې ته څه وایي؟ ریفلیکشن اف ویوز ورته وایي. ښه یو خاص انګل باندې ته سټرایک کوې، مطلب دې خو وګورې ما یو ابسټیکل ایښی دی، ریجډ هارډ سرفیس دی. صحیح شو؟ په یو خاص انګل مو ویوز راوستی، دا ویو فرنټ دی، دا پکې دا ریز پکې دا ویو دا ریز دی. صحیح شو؟ دا چې نه دا فرنټ دی، ویو فرنټ دی. دا چې دلته موږ سټرایک کړو نو د دې نه به دا داسې بېرته به نیغ نه راتمبېږي، ځکه چې دا موږ په یو خاص انګل باندې وشتو نو دا واپس داسې ریپلیټ کېږي. کله چې ویو د یو ریجډ یو د هارډ سرفیس څه ولګي او واپس د هغې نه تمبېږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ ریفلیکشن اف ویوز ورته وایو. ښه بل دی ریفریکشن اف ویوز. ریفریکشن اف ویوز چې نه دی ګورې په دې کې لږ فرق وپېژنئ. صحیح شو؟ reflection کې جنه change in speed and direction of waves when enter from one medium to another. ګوره ویو چې کله یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي او د دې په سپیډ او په ډایرکشن کې چې چینج راځي دې ته موږ څه وایو؟ ریفریکشن اف ویوز ورته وایو. کله چې د ویو په سپیډ او په ډایرکشن کې چینج راشي د یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي نو دې ته موږ څه وایو؟ ریفریکشن اف ویوز ورته وایو. لکه مثلا واټر ویوز موږ واخیستو نو دا فرست میډیم نه چې سیکنډ میډیم ته انټر کیږي نو د دې سپیډ به څه کیږي؟ سپیډ به ډیکریز کیږي. ستاسو که خیال دی یو میډیم نه بل میډیم ته موږ واټر انټر کړو نو هغې څه دی؟ سپیډ یې سلو شي. خو چې سپیډ یې سلو شي نو د دې ویو لینت به هم ډیکریز کیږي، ځکه چې موږ ته پته ده چې وي از ډایرکټلی پرپورشن ټو لیمډا دی، چې هغه ریلیشنشپ کې وي از ایکول ټو اف لیمډا نه موږ معلوم کړو چې
سپیډ اف ویو چې نه دا ویولین ته ډایرکټلی پرپورشنل دی. نو چې سپیډ دلته ډیکریز کیږي نو څه شی ویولین به هم ډیکریز کیږي. ها بل زموږ سره ډایفریکشن اف ویوز. ډایفریکشن اف ویوز نه ګوره د سپریډینګ اف ویوز اراوند دی ایج اف ان ابسټیکل از کالډ ډایفریکشن اف ویو. ګوره د ابسټیکل د ایج نه چې کوم ویو زموږ سره سپریډ کیږي خوريږي ته موږ څه شی وایو دې ته موږ ډایفریکشن اف ویوز ورته وایو. لکه مثلا اوس دلته ګوره دا نه دا دوه ابسټیکل موږ واغسته د سلیټ هم وای سلیټ یو S1 یو S2 په دې منځ کې موږ شو ولا ډیسټنس هم واغستو صحیح شو. دا ځم خالی پرې خو دو ځکه چې ابسټیکل خو واپس موږ ته ورته په نه ډیسټنس هم دې لپاره پرې خو چې دا ویو دلته راشي د دینه پاشي نو به خورا شي صحیح شو. خا دا زموږ څه شی دی یو پرند یا یو کرست ورته هم وای او دې کې دا غشي نشانونه جوړ ما کوي دا زموږ شی دی ریز دی. خا دا ویو زموږ سره روان دی دی ویو لینس یې واره کنه صحیح شو. دلته صرف وړو کې دا اوپننګ ورته وړو کې ځای دی نو دا ویو شکل دی چې دا راشي نو دا د دینه خو نشي پاس کړي دی ابسټیکل نو دا به دی صرف دی اوپننګ دا چې نه دی چې انټر کیږي نو دا به دین چې کله پاس کیږي نو دا به دي سرکولر پات اختیاري سرکولر پات اختیاري نو دا ویو د شی دا به خوريږي سپریډ کیږي به صحیح شو. یا بیا هم دغه ډایرکشن داسې او دا به شي سپریډ شي سرکولر پات به دغه پالو کی نو دې ته موږ شو ډایفریکشن اف ویوز ورته وایي. ها په دې کې به دوه خبرې چې میکسیمم ډایفریکشن به کله کیږي او مینیمم ډایفریکشن به کله کیږي. میکسیمم ډایفریکشن به کله کیږي میکسیمم ډایفریکشن به کله کیږي چې کله ډیسټنس بټوین ټو سلیټس د لیس دین ار ایکوال ټو لیمډا ویولین دی د ویولین نه چې ډیسټنس زموږ څخه کم وي یا د هغې برابر وي نو دې ته موږ شی وایو دلته ویل شي میکسیمم ډسپلیسمنټ کېږي. اوس ما دلته ډسټنس دونه کم واغستو صحیح شو او ویوز ولا دغه شان راځي ګورئ دا زموږ څه شی دي ویوز دي د ویولینس یووالی او ډسټنس کم دی نو دلته به دا ویوز به چې نه دی دا به دغه شان سپریډ آوټ کېږي صحیح شو. ښه میکسیمم ډایفریکشن به کېږي دغه شانې به خورېږي. خاجاکشن خوري شون دي ته موږ شی میکسیمم ډایفریکشن کیږي د لپاره دوه کیسې دي. بل مینیمم ډایفریکشن به کله کیږي مینیمم ډایفریکشن باندې کیږي کله دا ډیسټنس ګریټر دین لیمډا. ګوره ډیسټنس ګریټر دین لیمډا څه مطلب یعنی مطلب دا دی چې دوه سلیټ موږ واغسته دی خو یو دا شو صحیح شو دی مسکه بل دا شو دا ډیسټنس شو کنه دا دوه سلیټ وونس کې ډیسټنس دی. ها و چې کوم ویو راځي هغه ګوره دینه لیس دی نه دی ویولین چې نه دا دینه کم دی صحیح شو. چې دینه ویولین کمی نو مینیمم ډایفریکشن به کېږي نو دا به ډایرکټ سیده به ځي سټریټ به دینه پاس کېږي خورېږي به نه صحیح شو سټریټ به دینه پاس کېږي نو دې ته موږ څه وایو دا مینیمم ډایفریکشن دی. دا یو څو پراپرټیانې وي چې دا موږ ټول څه کوو په ریپل ټینک کې سټډي کولی شو. یو د ریفلیکشن اف ویوز په ریفلیکشن اف ویوز کې به زموږ څه شی باونسینګ بیک کېږي به صحیح شو. بل ریفریکشن اف ویوز ریفریکشن اف ویوز کې به د ویوز شي سپیډ اینڈ ډایرکشن به چینج کیږي بس چې سپیډ او د یو میډیم نه چې بل میډیم ته کله ویو انټر کیږي د سپیډ یا ډایرکشن چینج شو دوانه داسې کېږي چې صرف سپیډ چینج شي داسې کېږي چې دوانه چینج شي یو ځای صحیح شو. نو دې ته موږ شو ریفریکشن اف ویوز ورته وایي. بل ډایفریکشن اف ویوز ډایفریکشن اف ویوز دې ته وایي چې سپریډینګ اف ویو اراوند دی ایجز اف ان ابسټیکل د ابسټیکل د ایجز نه چې کم ویوز هم سپریډ کیږي کم خورېږي که نه نو دې ته موږ څه شی وایو دې ته ډایفریکشن اف ویوز ورته وایو. د هغې زموږ سره دوه کیسې دي یو میکسیمم ډایفریکشن دی بل مینیمم ډایفریکشن دی. میکسیمم ډایفریکشن باندې کېږي کله چې ډسټنس بټوین ټو سلیټ چې نه وي دا لیس دی نه آر ایکول ټو لیمډا صحیح شو. چې لیس دی نو بیا به میکسیمم ډایفریکشن کېږي چې ګریټر دی نو بیا به ویو به سټریټ پاس کېږي نو ویولین به کم نو سیده به پاس کېږي نو بیا به زموږ سره مینیمم ډایفریکشن کېږي. دا زموږ سره لاست لیکچر د 10th کلاس د چپټر 1.